السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت، لا ظلم اليوم، إن الله سريع الحساب. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين، ما للظالمين من حميم، ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق، والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء، إن الله هو السميع البصير. مخ کی دا خبر بیان کړه یلقی الروح من امره علی من یشاء من عباده لینذر یوم الطلاق. الله تعالی ورکی وحی هغه چا ته چې وی غواړي د خپلو بندګانو نه. د سره پاره ولا وحی ورگئی لینذر یوم الطلاق، د بار د دی چې اویری دغه صاحب د وحی خلق لرا د رزی د ملاقات نه وی یری په دې خبره باندې چې ګوره د قیامت پر رز باندې به ار یو انسان د خپل عمل سره ملاقات کوي، هر نفس به د خپل روح سره ملاقات کوي، جسد او روح. پرون دی کې مونږ توجیهات کړو، نو اوس ورته وی یوم هم بارزون لا یخفا علی الله. یوم هم بارزون، دا یوم هم بارزون چې کوم دی ترکیب په اعتبار سره دا بدل واقع شوی دی د یوم الطلاق نه، د پار د دې چې ویری دا پیغمبر دی خلکو له د رزی د ملاقات نه، یعنی کوم ورځ چې دا خلک به سرګندی ټول پاغي کی، چې دا خلک به سرګندی پاغي کی. نو دا تخویب اخروی دی، تخویب اخروی دی، او د قیامت د ورځې حال بیانوي چې د قیامت پر ورځ باندې به دا میدان د حشر کی دا ځمکه به بالکل هواری، لا ترى فيها عوجا ولا امتا، نبوي نيت پدي کې چې کوم نن یو کوګواله نه لړه نه جوړه، بالکل هموار بي. وريد بل زي رازي فيذرها قاعا صبصبا لا ترى فيها عوجا ولا امتا، نو دازمو کو بالکل ډاګه ميداني
نو چې دا ځمکه بالکل ډاګه میدانی نو دا ټول خلک به پاغي باندې ولاړی خلک بروزی د قبرونو نه سو کوینه باریزونه په معنا د خارجونه سره دی یوم هم خارجون من قبورهم په دغه ورځ باندې بدی راوتی دونکی د قبرونو د دینا د قبرونو نه بروزی او بعضی علما معنا کوي وی دا کنایه د ښکار کېدو د عمل نه یوم تبل السرایر فما له من قوت ولا ناصر په کوم ورځ باندې چې سرګن شي رازونه تمام عملونه به ښکاره شي الله دې موږ تاسو په خپله پرده کې پټ وساتي الله دې موږ سرګندی نه عالم ته په معنا باندې پوه شوي نو دا ټول خلق با الله سره ملاقات کوي خکارا بارزونه معنا سرګن او خکارا لکه حدیث مبارک کې راغلی دي انکم ملاق الله خفاتا عراتا غرلا تاسو به د الله تعالی سره ملاقات کوي د قیامت پر زبانی خپیبلا سرتور بربند ناسونتا ماشوم چې د مور نه پیدا کیږي نو درې حالتو کې په خپو باندې خپیبلې په بدن جامنی او ناسونتې دک شان دی ودا ټول خلکو د قیامت پر زبانیم چرا پورته کیږي په دې کیفیت باندې وي لقد جئتمونا فرادا كما خلقناكم اول مره التي ویډیو نوې پرمایل یوم په دغه ورځ د قیامت باندې هم دی چې دی بارزونا سرګن بوي اور سب مخامخی پټول وب کینی لا يخفى نبی پټ علی الله بل الله تعالی باندې منهم د دین شی اون شی اور سب سرګندې واضح بې سب پټنی ایشی و پټنی لمن الملك اليوم لمن الملك اليوم اس داد الله تعالی دا حکایت دې رسنه چې د قیامت پر ورځ باندې الله په خپل باندې आवाज وکي یاد الله تر طرف نه आवाज وکړي شي د نن نزی بادشاہی د چا د پاره دا حقيقي بادشاہ سوګ دی د دنیا او د اخرت بادشاہ سوګ دی دنیا کې خدا ځان ته بزور باندې مجازن بادشاہ ویلو خود نن نزی بادشاہی د چا د پاره دا او نبا یو پیره आवाज کولی شي نبا یو انسان आवाज کولی شي نبا یو ملائکه आवाज کولی شي ټول خلق به hebat زدی بوښوي کنه ټول خلق به hebat زدی او الله به بیا وی لمن الملك اليوم د چار بار د نن نزی بادشاہی چیسو غوازونه کی الله به خپل باندې ځان له جواب ورکی لله الواحد القهار د نن نزی بادشاہی دا غزاد د پاره د چغه یو دی ضرور دی سوک تاسو کولواله دی نشته دی لله الواحد القهار د نن نزی بادشاہی ټوله په ټوله باندې دی یو الله د پاره دا اوس دا आवाज به کله کیږي دا اعلان به کله کیږي نو بازی وی دا اعلانونه به دوه واری کیږي یو دا اعلان به هغه وخت کیږي چې لومبنه شپې له والی شي دا غین وروسته تمام مخلوقات پناشي بیا مقرب ملائکه پناشي یو دا الله ذات پاتې شي یو دا الله ذات کل شیء هالک الا وجها کل شیء هالک الا وجها هر شی به پناشي مگر یو د الله ذات به نه پنا کیږي الله به आवाज وکي دغه وخت کې لمن الملك اليوم د نن نزی بادشاہی د چا د پاره ده څوک به جواب ورکړي خلق به بے هوش بے حال پراتی الله به څنګه خپل وی لله الواحد القهار د نن نزی بادشاہی دغه الله د پاره د چا ډیر زورور ذات دی
غالب ذات دی او په دویم ځل باندې به دا اعلان کیږي په میدان د محشر کې چې دا ټول خلق الله ته راجم شي. الله تعالی به تینه تپوسو کی په خپل باندې یا په واسطې د ملایکی لمن الملک اليوم ته بریدا سی ذکر کړی دی ها لمن الملک اليوم هیڅوک به د هیبت د وجن اواز نشي ورکولې. الله به خپل باندې وی لله الواحد القهار لله الواحد القهار او بعضی روایتو کې راغلی دي چې دا جواب به د محشر خلق ورګي مؤمنان به په خوشاله او په خوند سره وي نن ورځې بادشاهي خو زموږ رب لره ده. کافران به په حسرت سره وي او داسې یو حدیث ابو داود شریف کې مسلم کې راغلی دی وی چې کله د قیامت راشي نو الله جل جلاله به د ځمکې او د اسمان دا ټول نظام ختم کی. بیا به وفرمایي انا الملک زه بادشاه یم این الجبارون این المتکبرون هغه جابران متکبران چې دنیا کې خلکو سره ظلمونه کړي وو د بادشاهۍ په نوم باندې د قوم وینې څکلې وې چته تلی دي پوهیږئ که نه. نو بیا به الله به خپله وی لمن الملک اليوم د نن ورځې بادشاهي د چا دپاره ده. الله به وی لله الواحد القهار د نن ورځې بادشاهي د یو الله دپاره ده چا د ختمېدو والی نه ده. هغه الله دی هغه الله دی لمن الملک اليوم د چا دپاره ده لمن دپاره د چا الملک بادشاهي د الیوم د نن ورځې لله دپاره د الله تعالی الواحد چې یو ذات دی القهار یو ضرور ذات دی الیوم د نن ورځې تجزا مطلب ورکول شي کل نفس هر یو نفس ته بما په آسبانی کسبت چې کسب کړي دي لا ظلم اليوم نشته دی زیاتې د نن ورځې ان الله سریع الحساب بیشک الله تعالی سری حساب کوونکی دی. الیوم تجزا کل نفس یقال لهم او به ویلی شي دی ته الیوم تجزا نن د قیامت ورځ ده به هر یو کس ته د خپلو عملونو بدلی پوره پوره ورکولی شي په چا باندې به ظلم نشي کولی په چا به ظلم نشي کولی. وانذرهم یوم الآزفة وانذرهم یوم الآزفة په دې ایتونو کې الله تعالی د قیامت د ورځې هغه حالت بیانوي د قیامت د ورځې هغه تخویب بیانوي د قیامت د ورځې هغه شدت بیانوي. وانذرهم او یره ودی لره ای پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام یوم الآزفة د ورځې د آفتنا د ورځې د غذاب نه. وانذرهم او یره ودی خلقو لرا یوم الآزفة د ورځې د آفتنا او د ورځې د غذاب نه. آزفة د قیامت د ورځې نوم هم دی آزفة یعزف اسفا په معنا د قریب سره مرزي او د قیامت دی ورځې ته ځکه یوم الآزفة وی چې دام قریب ده او نږدې ده. او روح المانی وی امام رازی صاحب هم بیا په خپل تفسیر کې دې له ترجیح ورکړې ده چې یوم الآزفة نه مراد د مرګ ورځ ده یوم الموت او یره ودی لره د ورځې د مرګ نه او یره ودی لره د ورځې د مرګ نه. اذ القلوب په هغه ورځ باندې چې لونه لدى الحناجر په نیز د دې چنغړک بی لدى الحناجر حناجر دا د مرای دا تلتلی نه دی ته وی خو زمونږ استاد محترم رحمه الله هغه به معنا کوله چنغړک. نو که ستاسو خیالي کله کله په چا باندې خفګان او هیبت وغیره راشي نو خلک څه وی پلانکي خو غریو نیولی دی مونږ پښتانه وایو پلانکي غریو نیولی دی
یا مونږ خپل تعبیر کوم څه وایو یره دا خبره چې مې واورېده یو مې ونه چړل خدا سي غریو مې ونیسلې مرایله مې زور راغی دا په وخت د خفګان کې کیږي الله وی د قیامت پر زمانه به د کافرانو دی مرایله زور راغلی غریو به نیولې دا له به دی مرای دروچت شوی سوره احزاب کې ان شاء الله دا سي مضمون تیر شوی دی وبلعت القلوب الحناجر التراغلو کاظمین ڈک بئی د غمنا کاظمین ڈک بئی د غمنا کاظمین جمع د کاظم دا او دا رو تیرے رسنا د کظم القربینا قربہ بے لکھی کی باربے کی مشکیزہ لکر بیزی دا سرمن ندا گوڑے دا چی با دی خلق او باس لاغا ٹیم کنو دا رسو طرف با خلو بی ولو گاندلا او دا غاڑا مرے غاڑا چی باوا ندا بی خلو شوا نو چی گل او با بی کراڑی دا بی ڈکا کلن دا مرے بی ولک لکا او تاڑلا پوشوی نو دا غی دا بی کزمول کربا ڈکوال دا مشکیزی اللہ تعالیٰ فرمائی د دې خلکو دا مرای ته به دا ساره اوچت شوی دې مرای له بیرلر اوچت شوی زور بول راغلی او د غم نه به ډکی د غم نه به ډک وی ترجمه به داسې کوي اذل قلوب با وخی چې داړونه لدل حناجر په نزد دې چن غړک بای کاظمینا ډک بای د غم نه مال الظالمین نشتره ده پار ده ظالمانو من حمیم سوک دوستو ولا شپیعین او نشپارس کونگی یطاعو چی خبر اومن لشی اللہ وی ده کافرانو ده پار بنا سوک دوستوی چابر دوستا یک کردار ادا کی او دل و مرگرتیاو کی بھوئی گئی کنا حمیم حمیم ویلے کی گی کم دوستا د دینه مراد هغه دوست چې تا سر په ار غم کې او په ار خفګان کې شریک وي د ډوډۍ دوست نه پوهیږي کنه هغه دوست چې تا سر په غم او په خفګان کې شریک وي هغه دینه مراد دی شفیع که ستاسو خیالي په دنیا کې بچا مصیبت راشي نو د کلی ناظم صاحب ایم پی ایم این اے صاحب یا بل داسې جرګمار هغه لړ شي او دله شفارس وکړي اللہ وی ولا شفیع التب در پار بیا سوک شفارس کا ان کی منی سن شفیع یطوا چی دا خبر من لیشی دا یطوا صفت دا پار دا شفیع دے چی خلق کی خبر منی لکہ منگو ایونا دا پلان کی کاکا پا جے تانا کی خبر چلی گی تانا تحصل کی آواز اچتی گی نو یطوا دا گی تا وی چی خلق و تا وقت دیو من لیشی یعلمو پویگی دا اللہ تعالی خائنت الاعیونی پا خیانت دستر کو بانی وما و پاس بانی تخفی صدورو چپٹی یہ سینی اللہ غزات دے پا ظاہری و باطنی طول و اعمال و خبردار دے سم دا اللہ نپڑ نیشتے اللہ دستر کو کہ جی خلق کم یو بلتے اشاری گئی پا دی بانیم خبردار دے پا دیم خبردار دے دستر کو دا رازونہ تی نپڑ نی دی غوری دو دسترگو دا رازونه دینام پت نیدی وما دخفی صدور یو انسان پڑھا که پتی کمی منصوبی جوڑی کلی دی دام دا اللہ دا ذات نا پت نیدی اللہ ذات نا پت نیدی خیانت دسترگو سرے یو سڑے نام احرم خزی تا گوری ادیوی گن ما تا سگن گوری اللہ خود تا گوری کنا یو سڑے ولے گنو یو مجلس تا سوگراشی او دیبل چا دستر گووی حکارتن شیخ خوراغی شازادہ خوراغی پستر گو کیا غط میسالو وی دستاس دو پوی دو پاروام دا دی دو پار چا غص پا کئی اللہ ندا پٹ ندی دا کس خو پی پو نشو دا مجلس والو پی پو نشو اللہ پی پو دی وما دخفی صدور پڑون کی چکم پٹ سیزون دی پٹ خبری دی اللہ پہ خبردار دے
یو سړی خو ظاهر کې ځان خی یو شان خو عقیده غلطه ده الله ته پته ده داسې نور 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 یعلم بویگی اللہ تعالی خائنت الاعین وما تخفی الصدور آغا چھ پٹئی سینی پدیم خبردار دیں دیو جنا مشکات شریف کی حدیث تے دعا دا ام معبد رضی اللہ برمائی چھ نبی علیہ السلام والسلام بدا دعا کولا اللہم توحر قلبی من النفاق اللہ زما عمل پاک کی دا منافقتنا وعملی من الریا عمل لال پاک کی دریا کارینا ولسانی من الکذب جب ام پاک کی دروغنا وعینی من الخیانہ او زماستر کی پٹے کی اساتی رخیانتنا فإنک تعلم خائنة الاعین وما تخفی الصدور اللہ تا دا خیانتگر دستر گم معلوم دی او تا دا سینو پٹون کی خلق گم معلوم دی ستان سوک بٹ نشتے دے دا ټول تا ته معلوم دی الله دی وجه نما د دین اوساتی نبی علیہ الصلوۃ والسلام با دا دعا ډیره زیاته کوله والله الله تعالی چې دی یقضی به سلبو کی بالحق په حق والذین واغسان یدعون چې دی رابلی من دونه ما سوا د الله تعالی نه لا یقضون دی په سلن شي کوله بشین دی سیو شیزو الله خو غیته وی چ غټ غټ کارونه دل کوي لوی لوی منسوبې دل سنبالي احکامات را لېږي د خپل عدل پر وړاندې سره ډېر کارونه کوي ستاسو معبودان غوړي شي نشي کولې ستاسو معبودان شي نشي کولې والله يقضي بالحق والذين يدعون لا يقضون بشيء مقصد سره زما رب د ډیر سيزونو مالک دی خالق دی دا ټول کائنات الله پیدا کړی دی الله ته محتاج دی او الله به د خیر او د شر په سلې کوي او ستاسو معبودان خو ځان نه مچ کدرې نشي لر کولې ستاسو معبودان د ځان نه مچ کدرې نشي لر کولې نو څنګه تاسو معبودان وای ان الله بیشک الله تعالی چې دی هو السمیع اوریدونکی دی البصیر اولیدونکی ذات دی اللہ تعالیٰ اوریدن کے اولیدن کے ذات دے پا تمام اسی ظلمان خبردار دے ستین پٹ نشتے دے اور سبان خبردار دے السمیع البصیر خجی زو ہم دا سبق ڈیر دے نن دا محرم دا رزی دا نیوی کال افتتاح دا آغاز دے نو د دې رزي متعلق به زه تاسو سره یو څو خبرې ووم چې دا په اسلام کې د تاریخ په اعتبار سره څه مقام لري زوم به سبق دا ډېر دی ښه بیا دا نوې مخکې بل مضمون دی په هغې باندې که زون بیا ټیم پی لګي ترجمې ته بیا وګورئ جی یوما په دغه رز باندې هم دی چې دی بارزونه سرګن به وي لا یخفا پټ بنی علی الله په الله تعالی باندې منهم د دین شی اونیس شی لمن الملک الیوم د چا د پاره د بادشاہی الیوم د نن رزی للہ د پاره د الله تعالی الواحد چې یو ذات دی القهار او غالب ذات دی الیوم د نن رزی تجزا بدله بور کول شی کل نفس هر یو نفس تا بما پاسوانی کسبت چې دی کسب کړی دی لا ظلم اليوم نشتره سظلم او زیاده دن النزی ان الله بشک الله تعالی چه دے سریع الحساب زری صاحب گون کرے وانذرهم او ير ودی لر یوم الازف دی درزید غذاب نام درزید آفت نام اذ القلوب او در ممانا منگو کلا درزید مرگ نام اذ القلوب پا وقت کی چڑونا لد الحناجری پا خواد دی چنغلک کی بی نزدی بی دی چنغلک دا کاظمینا ڈک بید غمنا مال الظالمینا نبید پارد ظالمانو من حمیم سو غم خوار ولا شفیع شفارس کون کے یطاع چی خبر امن لشی حمیم مانا غم خوار دوست یعلمو پویگی اللہ تعالی خائنت الاعینی پا خیانت دستر کو بانی وما تخفی الصدور آغا چی پٹی سینی واللہ یقضی اللہ تعالی پے سلبو کی پہاں کا سر بالحق کی پہاں کا بانی
والذين واغسان يدعونا چدي رابلي من دونه ما سوى الله تعالى لا يقضون دين شي کول پی صلا بشين بسشي سرا ان الله بيشك الله تعالى چدي هو السميع اغوريدن کے البصير ولدن کے ذات دي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. زما محترم د مسلمانانو اسلامی کال چې شروع کیږي دا د محرم د میاشتې نه شروع کیږي. نن د محرم د میاشتې لومبنی تاریخ دی. د نن نه الحمدلله کال شروع شو 1446 هجری. 1446 وا هجری دا شروع شو. الله دې دا کال زمونږ استاسو د ټولو د پاره سبب د خیر او د برکت او د خوشحالۍ وګرځي. الله دې په دې کال کې مونږه تاسو د عملونو توفیق راکړي چې زمونږ رب په زمونږ نه رضا کیږي. او په دې رضو په دې کال کې دې الله مونږ ټول د غمونو نه د حوادثو نه د فتنو نه او د رب د ناراستیا د عملونو نه بچ کړي. بهر حال دا خو یو خبره وه خو اسلامی تاریخ سره وابسته د نننۍ ورځې ماندې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ته شهادت میلاو شو. د دې د وجې نه یکم محرم د کال لومبنۍ ورځ چې ده نو دې ته ویل کیږي یوم شهادت العمر، ورځ د شهادت د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ. نو ما دا غوښتل چې کله مثال 25 دسمبری نو خلک وایي دا د قید اعظم د یوم الوفات دی، یوم الپیدایش دی. په 9 نومبر باندې زموږ وړو ته هم دا پته چې دا علامه اقبال ډے دی، یعنی علامه اقبال په دې ورځ پیدا شوی. نو زموږ دا نوجوانان نسل ته خدا خبره د چوټۍ د وجې ذهن ته کوزه شي. خو دا مخه خبره ده د قوم بس مثال کې طور پر چا یو خدمت کړی او دغه سو دغه یاد نه یو ښه خبره ده. خو د دې ټولو نه غوره او لازمی عمل چا مونږ ته یادی چا د صحابه او تواریخ دي، د صحابه کرامو تاریخونه دي چې په کومه ورځ باندې کوم صحابي شهید شوی. ځکه زمونږ دپاره اصل ماډل عمدک کدی. نو په 18 ذی الحج باندې دا چې کومه میاشت پرون ختمه شوه، د دې میاشتې په 13 تاریخ باندې حضرت سیدنا عثمان رضی الله تعالی عنہ شهید شوی. د هغې متعلق خو ما په جمعه کې پوره تفصیل ویلو. خدا نننۍ ورځو یکم محرم په دې باندې حضرت ابو عمر رضی الله تعالی عنہ شهید شوی دی. د حضرت عمر رضی الله عنہ متعلق د یو څو خبرې کول غواړم. دا مې لازمي ګڼل چې زما درس کې کوم نوجوانان وروڼه او خویندې ناستې چې هغې ته کم از کم دا خبره یاد شي چې عمر صاحب څوک و، د هغه کردار سو او د هغې شهادت څنګه راغلی و، څه طریقې سره او عبادت او عدالت یې څوره و او د الله یره پرې څوره وه. نو دا یو څو خبرې ته کوم. زما محترمو، حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ چې دی نو دا دته ویل کیږي مطلوب رسول، د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مطلوب، یعنی د ده د ایمان طلب نبی علیه الصلاه والسلام کړو. نبی علیه السلام دعا وکړه، اللهم اید الاسلام باحد العمرین، یا الله د اسلام ته تقویت ورکی، غلبه ول ورکی په یو عمر باندې. دو عمرو، یو چې کوم دی نو ابو جهل نوم هم دی عمر ابن هشام او د ده نوم دی عمر ابن خطاب. نو یا الله په دې دواړو عمرونو کې یو مسلمان کې چې اسلام غالب شي. نبی علیه السلام به دا دعا کوله. په وحی باندې ورته وویلی شو د نن نه بعد ته د عمر بن خطاب په حق کې دعا کوه او د عمر بن هشام په حق کې دعا مه کوه، هغه بس ازلی بدبخته دی ابو جهل.
نبی علیہ السلام به د دوباره کې دعا کوله، دعا به کوله. یو ځلی دغه وخت کې صرف یو کم سلویخ مسلمانان دیخه، ځکه د حضرت عمر دنهو اسلام یو کم سلویختم نمبر پسې و. یو ځلی فرمایي چې حضرت عمر دنهو توره راواغستې ده او د کوره را روان شو. چا ورته وی په لاره کې چېرته روانې؟ وی زما او دا نوی سړی نوجوان چې راوتی دی په قریشو کې، چې خلک د پلار نیکه د دین نه اړین د دوی قتلولو پسې ځم، توره ورسره وه. ناکس ورته وی هغه پرېږده، هغه پرېږده، ستا د خور خاون سعید ابن زید هغه چې کوم دی نو ایمان پرې راوړی دی، ستا خور په ایمان نه وړی دی. لومبی د هغوی ته پوه سوکه بس. عمر هغه لار پرېښوده او بله لارې د خور د کور واغسې ده لاړو. چې کله لاړو دروازې وړه بوله، نو کور کې د دوی یو استاذ وا به راته دی ته بهیې قرآن خو هغه پرې پوه شو خورې چې دې وخت کې دا دروازې ډبه چې دن دا زما د رور ده د بل چا نه ده. هغه استاذ ته وی ته پټ شه، او چې کله دروازه کولاو کړه نو عمر را دن نه شو. وی دا تا څه وی؟ دوی قرآن وی څه دی وی؟ او یو سپیړی خور له ورکړه ډیره ناکاره، چې په هغې سره د هغې دا سترګه مبارکه هم هغه ټایم سره دغه شی وه. بیا دا خور ورته وی عمر یاد لره، که ته ما ټوټې ټوټې کې او د مدین د مکې په دې کوڅو کې مې راکاږي او په مکې په هره کوڅه کې زما غوښې وینې پاتې شي، وګوره د ایمان نه خو ناړېږم. بس دغه یو خبره د قربانۍ چې وه، ګوره دا قرباني لږه قربانی وقتاً دا دور اخکاری نه، خدا رستو دی پس یو پس منظر پروتی دا غیر وجه اللہ انقلابات را ولی. حضرت عمر لو بدل شو، وی تما دو خی دا سی شعر اجتاسو دور پا دی بانک لکی. وی نا عمر لا یمسوهو الا المطهرون، دا دا قرآن پانی دی پا کجورو مان لی کل شو. وی دی لبا پاک خلقو تی ورلی پلی دان نا تول غسلو کا. عمر دی ابوا چولی غسلو کو راغی، خور ورته داسې کلاو کو او د سورې طه آیاتونه یې شروع کړل. بسم الله الرحمن الرحیم، طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى الا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. خورج دایاتو نوویل، حضرت عمر لو بدل شو، دستور گنوخ کی روان شوی. ویل خور مام دکه پیغمبر لبوز چیز ایمان نارم. خور دیر دو خوشحالین مخ کی دا عمر ور بسیده. نبی علیہ السلام په دغه وخت کې د زید ابن ارقم رضی الله تعالی عنہ په کور کې موجود دی. صحابو سره دی په یره یره باندې عبادت دی، په چپه چپه باندې دروازه وډبې ده. سوګرالی وی جی دا خو چې کوم دی نو عمر دی. نبی علیہ السلام یې ورته کولاو کوي، که د خیر په اراده راغلی خو دې ځنه به خیر وړي، او که نه په بده اراده باندې راغلی نو موږ هم جنگ ته تیار یو. چې دروازه کلاو کلا راغې، د نبی علیہ السلام مبارک په خپو کې سر کې خودو، وی حضور ما ته دغه کلمه ووایه، اشهد ان لا اله الا الله واشهد انک رسول الله. کلمه ویله ایمان راړو. یره کوم صحابه چې دغه ځای کې ناستو هغوی خوشحاله شو، او د ډېرې خوشحالۍ نه هغوی یو آواز اوچت کو، الله اکبر الله اکبر. او خانقابی سرخوا کې کافران ناستی، اغی بخپلو کې دا خبره وکړه، وی عمر یا شهید کړی شو او یا چې کوم دینو مسلمان شو. ګینې چرته په مکه کې داسې آواز اوچتېدل د مسلمانانو زویپانو، او چې سوګرالو وی کتېدل نو عمر د نبی علیه الصلاة والسلام په څنګ کې د یو عاشق په شکل باندې ناست او سر یې کته کړی دی. ایمان راړو. وی حضور د نن نه بعد خو به ګوره دلته مونځ نه کوو، خانقابې سره به کوو، کلاو بانګ به وایو، بس هغه رضی خلاړې، هغه خبرې خلاړې، اوس به کلاو کلاو خبرې کیږي. دا د عمر د ایمان یو واقع وه. بیا زما محترمو، څومره عدالت یې کړی دی، د نبی علیه الصلاة والسلام سره یې سوره ډیر محبت کړی دی، سوره
عجیبا عجیبا کردارو نه دی اوس چون کی د وخت اختصار د وجه نه کز تاسو ټول د عمر دنو په جن باندې خبره کوم نه درې گھنٹی کم نه کیږي الحمدلله ماته په الله یاداشتی خو کو ټول پاغي باندې زمان په درې گھنٹی کم نه کیږي خود نبی علیہ الصلات والسلام به فرمایل لو کان بعدی نبیا لکان عمر کچری زمانه بعد بل پیغمبر رات لین عمر به پیغمبرو داس یو لوی مقام وت الله ورک دور لوی شان ول الله ورک او نبی علیہ الصلات والسلام و سلم ډیر زیات مینا محبت فرمایو حدیث کی راضی نبی علیہ الصلات والسلام ته وزلیدا دو ابتدا ولا قینات دا وړی جنکای پیغلی را جمعوی دا اختر رزوا او تم بلی غگو چې تم بلی غگو نبی علیہ الصلات والسلام و دناستو او دیس اشعار ویل انو پدی کی دروازه وډه بیدا چې دروازه وډه بیدا چاوی سوگ دی ویدا خوجی عمر دی او جنکو زر اغا تم بل پٹ کو او سمی کیناستی دی چا حضرت عمر تنو را دن نشو ان نبی علیہ السلام چا کی بیت دو کتن مسکیش وی خاندل حضرت عمر و تا پرمائی ازحک اللہ سنک یا رسول اللہ دا اللہ پیغمبر استا دا غاخون دی اللہ او خاندو لیکی دا با یو دعاو تاسو جو لی خاندی تاسو غو مسکی کی گئی نو نبی علیہ السلام و السلام تی عمرہ تجی پا کما لارا باندی زینو پا آغا لارا باندی شیطان نزی تجی پا کما لارا کسا بانی روانی پا آغا لارا کسا بانی شیطانم نشید لی بس تال اللہ یو دب دب در کردی دا یو شان دل در کردی دی نبی علیہ السلام دادی دا شہادت خبرہ دا مخ کی نویلی وا زکا حدیث دا بخاری کی رازی نبی علیہ السلام ابو بکر صدیق او حضرت عمر او حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہم یو زلی او خود غر دا او خطیدل دا نبی علیہ السلام با دا خود دا غر سر دیر امین محبتو دیر امین بیو سر کولا او قدرتی دا خود پا غر کی اللہ یو خون دی خیرے چه بندو تا گور انسان تا دا خیدہ دا پیغمبر دا اغا محبت اغا نگاہ پا غیبانی لگی دلیو نو چی دی غر دا رچت چون اغر دا دیر خوش آلین پا ترپا کو بانی شو بخاری شریف کی حدیث تے نبی علیہ الصلات والسلام مبارک والا خبر ویشتا اس کو دیا او خود او خدا تٹکاو شا فَإِنَّ عَلَيْكَ نَبِيٌ پتا مانے خود اللہ پیغمبر دے وَصِدِّيقٌ ابو بکر صدیق دے وَشَهِدَان او دو در بانی دا صحابہ اولارلی چاگئی بدا شہادت پا مرک بانی دنیا نزی دیر عجیبا نبی علیہ السلام دا دی پیشنگوی ورکڑے وا او نبی علیہ السلام دا جنت زیر پا دنیا بانی ورکڑو نبی علیہ السلام عشر مبشرا لس صحابه کرام چه غیت پا جون مانی نبی علیہ السلام دا جنت زیر ورکڑو پا ایک عمرمو نبی علیہ السلام پا یومو کبانیو پرمائل ابو بکر فی الجنہ عمر فی الجنہ عثمان فی الجنہ علی فی الجنہ طلحہ فی الجنہ زبیر فی الجنہ عبید اللہ ابن جراح فی الجنہ سعید ابن زید فی الجنہ سعد ابن ابی وقاس فی الجنہ دا نبی علیہ السلام پا یو سمی بانی دا نمونہ واغستی دل چھ دا لس صحابہ کرام دا جنتیان دی دیر جنت زیر اللہ را لے گلے دے نو عمر یو شان لرو زان لے یو مقام لرو زمان محترم اس پا مرکزی زیت راشو کہ حضرت عمر تنہو پا جون مان خبر گوما انو ماوی پا گینٹو کم نرا ٹولی گی مقصدی زیت براشو نننائی رزی دا نندے یکم محرم او دا کم میاشتی پرون خلاس شوندی تاوی زل حجا دا زل حجی دا میاشتی ویشتم تاریخو ستائیس زل حج حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سحر مستولار دیں خو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ با دعا کولا اللہم ارزقنی شہادتا فی بلد حبیبک اللہ مالک ورے شہادت برا کے خود پیغمبر علیہ السلام پا وطن کی برا کے بار نا صحابہ وی چھے حضرت عمر تنہو با کل دا دعا کولا کنا نمونگ باوی چھے دا حضرت عمر دعا کئی خدا خدا سے غیر ممکن غندہ خبر دا سمانا مدینہ منورہ پا دغا وقت کی بیا دمر دا امن گہوارہ گرزی دلی وا او دا امن اڈا گرزی دلی وا چھے بیا غبیل کل زبدہ سی وام چھے ریڈ زونو
دار الخلافه و د ټول 22 مربع 22 لاک مربع میل دی باندې د حضرت عمر حکومت او دا غټول د پاره غ سټریټ چې کوم د ټول د پاره کم دار الخلافه و د کم ځای نه چې احکامات جاری کیدل خو مدینه منوره و ریډ زون هغه د سوکرات لیشو نو صحابه وای چې حضرت عمر به دا دعا وکړه خدای مال شهادت راکی او استاد حبیب په وطن کې راکی استاد حبیب په کلی کې راکی نو موږ وای چې دا بل څنګه چلی وګور الله دعا د جانب دخ کوي د سحر مست په 27 ذلحجه باندې امامتې ته ولاړ دی شاته سپونه ولاړ دی او حضرت عمر مست کوي په دې کې ابو لؤلؤ پیروز مجوسی غلام راغې نیزه و سره و سپونه یې داسې کټکول او په خلکو باندې راړېده او راغې حضرت عمر رضی الله عنه په نیزه باندې وو چې وی وو بالکل دومره ناکار غزار پې کړو چې حضرت را پرېوتېدو بے حال شرا پرېوتی دو او وینی تینا بای دی نوی وی وی نور خبری رستو کئی خوک وری مال غزار چارا کرده دی سوگ دی چاو تاوی جی منگولی دو پلانکی مجوسی و پلانکی مجوسی نظرت عمر وی الحمدللہ چاو تاوی جی اولی وی پدید اللہ نا خوشحال شم چه دو عمر مرگ بانی مسلمان که کرنکو مجوسی دی کاپر دی پدی خوشحالیم چه دو عمر پا مرگ بانی مسلمان که کرنش او بیا صحابه دلته نغیر اوچت کړل کور دی راوستې دو 27 ذلحج د سحر د مستیمو چې کور دی راوستې دو کور کې واچو خلک د بوسون لزیر ازی په مدینه باندې یو تیار پرته را چې امیر المؤمنین په نیزه لګېدلې دی وینې ته بهیږي خدای خبر چې د دې رنز نه برا پاسي او کنه خو ظاهر خدا سي ښکاری چې دا رنز د مرګ دی د پاسې دونه دی خلک تلراتلل حضرت عمر رضی الله عنه چې کوم دینو خپل زوی ته وی عبد الله ابن عمر ته وی عبد الله تلال شاو او حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها ته وایا چې زه پلار را لېږلیم خدا به نه وای چې امیر المؤمنین وای ځکه د امیر المؤمنین حکم منل بیا لازمی خلک منی ورته وای چې عمر بن خطاب وای چې ته ما له اجازت راکې چې زه ستا په دې دیره کې د دواړو جانو سردار سره خوا کې دفن شم تمہارے دا اجازت راکے نغوی خا عبداللہ ابن عمر لاڑو دروازے وڑا بولا چور لرشو حضرت عائشہ جڑل وی تاس اولی جاڑی وی جاڑم بنا چ امیر المؤمنین پا کم حال بانی دے وی مال پا دغا حال بانی جڑا رہ زی وی جیز بابا را لے گلیم وی وطای چ عمر بن خطاب ہوئی چ تمہارے پا دیخ پلا دیرہ کی زہر آکے چیز دے امام الانبیاء سر پسنگ سم لم دفن شم حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا مخ پټ کو په صادر باندې او په جڑا شوا وی عبداللہ امیر المؤمنین ته وایا چې د دې ځای انتخاب خو ما د ځان د پاره کړو د دې ځای انتخاب خو ما د ځان د پاره کړو چې دې کې بس ته پن کیږم خو بس د نن ورځې زه ځان له ترجیح نه ورکوم په هغې باندې با او دا د دې ځای انتخاب ما هغې له وکړو زه به خیر دې په جنت البقیع کې دفن شم او هغې دې دلته دفن شي دې راغې وی سی وی وی جی د کشان دی خبره وکړه ګوره عمر عمر وی عبد الله یو خبره یاد لره بچی وی چې په کوم ورځ باندې زه وفات شم نو بیا به ما شوچت کوي اومېړی نو د عائشه رضی الله عنها د کوټې نه بار به مې واچوي نو بیا به ته اجازه ته غواړي وی شاید چې زما سترګې لا لګي او ژوندې ما وغیلې زما د سترګو نه حیا ورزي او تا له اجازه درکړي او کې دې شي د مرګ نه بعد چې کوم دین غ بیا هغه شاندې کیفیت نه لري ان وی که بیا اجازت در کو خدا قدر نه کو وی دی مخامخ جنت البقیع کې باندې دفن کوي خا وی خجی عمدہ کا شانتی بدی کوي بیا صحابه را جمع شو وی جی صحابه را جمع کړل ور دی وی یو کمیټي جوړه کوي زمانه بعد به تاسو خلیفہ څوک مقرر وی زمانه بعد به خلافت څه کیږي نچاو تو وی جی عبد الله ابن عمر ساده زوی وی دی وی نا بالکل نا دے با نی پکی آئی وطی انجی دے منگ تا مطلوب دے دستا بچے دے دے با خلیفہ شی وی نا نچاو تو وی جی دے دا سنت و دیر موافق دے او حقیقت ام داو چا عبداللہ ابن عمر سے بارے کی رازی کان احفظ لی سنت رسول اللہ دے دا اللہ دا پیغمبر دا سنت و سم پابندو نچاو تو وی جی دے با پا دی حکومت چلو لو بانی دیر خپوئی گی نغی و خبر وکڑا مڑوی اغلی دا تلاکو چلن ورزی تاسو وای چی دے با حکومت چلی ګوره داسې عمر
د خپل زوی باره کې سوې دی کې وګدي واقع تر اشاره د عبد الله ابن عمر یو ځلې خپل بیبی له په دوران د خیس کې طلاق ورکړو وی غله طلاق چل نه ورزی تاسو دغه مطالبه د حکومت کوي دی خو بني د سعید ابن زید اوخه و ده وی دی بمني بیا د شپګو کسانو کمیټي جوړ کړه شپګو کسانو وګد واقع را حضرت عثمان دن حضرت علی دن عبد الرحمن ابن عوف رضی الله عنه عبد الله ابن عمر دن شپګو کسانو او په اخر کې بیا ځان له خلافت عثمان باندې یو واقع را چې هغه سره بیا خلافت بیا تو شو بیا حضرت عمر دن هو چې کوم دی حضرت عمر سے وای چې یکم محرم یکم محرم او په دغه ورځ باندې دی په طبیعت پوه شي زما طبیعت نن ډیر ناسازه دی او زما اجل لا نږدې دی زوی ته وی بچیا ما د ریکارډ نه کاته کا وی چې ریکارډ نه کاته کو نو په دې ځمکه باندې د خپل مخې خې او جړلې وی خدایا تبا بشي عمر کچره ته ته بخنونه کی عمر به هلاک شي که ته بخنونه کی غرق بشي او دا چغې والے جړلې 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 په دې کې حضرت علی رضی الله عنه راغې ورته وی امیر المؤمنین ته ولې داسې جاړې د مرګ نه یریږي وی نه د مرګ نه نه یریږم د مرګ نه بعد چې کوم معامله را روانه د هغې نه یریږم الله سره د مخامخ کېدو نه یریږم کوم عمر کوم عمر چې نبی علیه السلام وی ابوبکر فی الجنه عمر فی الجنه عمر فی الجنه د جنت بشارت و د ورکړې شوې دی 22 لاکھ مربع میل باندې د اسلام جنډو چته کړی دا په دنیا کې د عادل نظام قائم کړی دی د الله یې رسول دا او د مرګ په وخت کې سوی نه نه د مرګ هم د مرګ نه یریږم خو د مرګ نه بعد الله سره د مخامخ کېدو نه یریږم چا دوی حضرت تا سوره عبادت کړی دی سوره عدالت دی کړی دی سس دی کړی دی وی چې الله ته مخامخ شم کنه او دا ارس لړشی خو الله وی چې بس نه دی رامانې زشته او نه درته سوام بس مال دکه کاپی دا دومره د الله یرا جړلې جړلې دومره د الله یرا او په دې دوران کې وفات شو دنیا نه لاړل زما محترمو موږ نن په کومه خوشحاله کې پراتی یو تاسو وګورئ که نه مشته نه دشته نه سبق شته نه تلاوت شته نه الله رضا کول شته نه د الله یره پړه کې پراته ده او مرګ داړو پرواه نشته چې مرګ به راځي او امیر المؤمنین حضرت عمر د مرګ نه سوره یریدو سوره جړلې فرمایي دې کو وفات شو چې وفات شو د هغې د وصیت مطابق د غسل او د کفن نه بعد ای روچت کو رالل او د حضرت شیر نه د کور نه بارې کېښود بیا دروازه وډبېده حضرت شیوی من یدق البابا سوک دروازه ډبئی وی زی مجی عبداللہ د عمر زوی وی سو وی زما بابا و پات شو خوی دغه فرمان داو چې حضرت شیر دنهانه به بیا هم تپوسو کی کچری هغې اجازت درکو خو ما بل ته دفن کی که هغې اجازت نه درکو نو ما به نه دفن کی ستا سره ده فرمایي چې هغې پړونې په ځان واچو د کور رابار شو او جړلې وی ما خو اغلی اجازت ورکړو بس رابار شوه صحابه کرام وردن نشو آل تکی قبر او کنستی دو او حضرت عمر سے بھی دفن کو نظرت علی سے داسی اولاد رضی اللہ عنہ نو داسی او کتی دل وی ما تا پتا وچے تب ہم دی زیل رازی حضرت عمر سے قبر تا اولادو وی ما تا پتا وچے تب ہم دی زیل رازی وی ما پا جون مانی دا مخصوصا کڑی وا چی نبی علیہ السلام مبارک بس خبر کو لنغبوی زو ابوبکر او عمر زه ابوبکر او عمر انا و ابوبکر و عمر وی نبی علیہ السلام د خلیب الگفتون نو اغه جب کوم خبره کول انده شانتی به کوله چې زه ابوبکر او عمر وی ما د اغه ټیم دا پته و چې دی زید استاد پر جوړ دی زل و ترازی امیر المؤمنین ته دی ترالی ته دی ترالی زما محترم ما عرس کو چې دا نننای رز شهادت عمر یکم محرم د حضرت عمر د شهادت رز ده په نننۍ ازمانی هغې د دنیا نه تلی دي شهادت وته میلاو شو او الله سره ملاقات کړو عرض مې دا کو چې دا زمونږ استاسو نوجوانانو ته کم از کم په دی چې د اسلامي تواریخو په اعتبار سره نننۍ تاریخ په اسلام کې د عمر د شهادت رز ده او عمر صاحب څوک
دا ټول خبره خودی کی پدینه کی دې مثال خود منبر دی دی نه صرف خلک چې ګم دی نو غاټه غاټه خبرو کی نور تاسو پدی باندې ځان له قتلو کی بللا رسالیو کتابونه په ملاوی کی موافقات عمر یو رساله دا قران کې دویش مقامات دا سری یویش یا دویش چې پاغي کې حضرت عمر پړل کې کومه فیصله تیری کی الله اک شانتی وه را لیږي اک شانتی وه را لیږي حضرت عمر ځان له یو شان لرو بهر حال دا یو سو خبر می لازمی غنلې مې چې زدا تاسو ته بیان کوم نو زمانونو اخیری وخت وګورې کنه عمر د مرګ نه سورې ریږي د الله د ملاقات سره سمره یره ده سره د دې ارسنه چې نبی علی السلام ول بشارت د جنت ورکړې دی او د الله د حکمونو مطابق جنت تیر کړې دی او د الله یره په سوره غالبه ده به هم د مرګ نه یریږي دې کې مونږه تاسو ته سبق دې شو هر وخت د الله د مرګ نه د قهر نه یریدل پکار دی بس دا مرگ د الله نه ملاقات یو لار ده د دین بعد بیا د الله احکامات بنده ته متوجه کیږي د خیر او د شر پیسلی بنده ته متوجه کیږي د خیر او د شر الله دې زمونږ استاسو ټول هوش کولو کی الله دې زمونږ هوش کولو کی الله دې مونږه تاسو ټول خیر راکی او دا کم کال چنن شروع شو دا دې الله پاک زمونږ استاسو ټول د پاره سبب د خیر وګرځي او الله دې زمونږ استاسو ټول پدی کې د خپل عملونو کول توفیق مونږ لرای کی الله دې مونږه تاسو ټول پدی کې د شرونو نه د مصیبتونو نه بچ کی الله دې مونږ سره د خیر او د احسان معاملو کی الله مونږ سره د رحم معاملو کی زما په خیال یو حدیث دی معجم الاوسط التبرانی دا غره نقل کړی دی معجم التبرانی هغه کې راځي چې د نیوی کال د شروع کېدو په وخت کې نبی علیہ الصلات والسلام بدا دعا ویلا او صحابه بدا ویلا انو دا دعا ځان سره وای زکه د سنت دا چې کله په پلومبای رزمانه کال شروع کېدو نو نبی علیہ الصلات والسلام او صحابه به یو بل ته دا دعا ویلا او یو بل ته او رولا چې یو بل وی وی الله دې مونږ تم دغه کی نو تاسو هم دا دعا وای راغلی دي اللهم ادخله علینا بالامن والإيمان والسلامة والإسلام ورضوان من الرحمن وجوار من الشيطان دې دعا معنا سره اللهم ادخله علينا يا الله تداخل کې دې کال لره په موږ باندې بالامن په امن سره والإيمان په ایمان سره والسلامة په سلامتیا سره والإسلام او په اسلام سره ورضوان من الرحمن او په هغه کارونو سره چې زمونږ رحمان رب پر رضا دی و جوار من الشیطان او په حفاظت سره د شیطان نه مقصد دا دی چې په دې کال کې دی الله زمونږ استاسو د ایمان او د اسلام حفاظت وکړي الله دې مونږ ته د خپل رضا والا عمل توفیق راکړي او الله تعالی دې مونږ تاسو ټول د شیطان د شر نه پکې وساتي دعا وکي الله زمونږ دې ټول نه رضا شي الله دا سبق را ل قبول او منظور کی الله نن د اسلامی کال آغاز او افتتاح دا الله پاک دا کال زمونږ د پاره سبب د خیر وګرځي الله دا زمانه دې کال زمونږ د پاره سبب د خوشاله وګرځي الله ته په زمونږ نه رضا شي الله ته په زمونږ نه رضا شي الله ته په زمونږ نه رضا شي الله ته پکې مونږ ته د نیکو اعمال کول توفیق راکړي الله دې کال برکات را لراکي الله دې کال کې مونږ له خیرونو راکي الله پکې مونږ پکې له شرونو نو ساتي د حادثونو مونږ پکې بچ کی د غمونو مصیبتونو مونږ پکې مونږ بچ کی الله په دې کال کې زمونږ او د دې ټولو د صحیح عبادت کولو توفیق را لراکي د مس کولو توفیق را لراکي د حج او د عمرې کولو توفیق پکې را تراکي سار چې کور را روانو په لار باندې راتلم نو د ملک حاجیان صاحبان ناروانو دا روډ سم ډکو ځنی موټرې وي پلینکوچې وي ګاډیو اګاډي سنبال کړو او نو حاجیان ناروانو دا پلیټ لیټ شو بیگانې او نو داسې په سونو ګاډي را روانو زما مخې ته نو ما په دې اړه کې تفاولو کو ما یا الله ستا د طرف نه نن د کال لومبنۍ ورځ ده او د نیکانو ستا د کور د میلمنو سره زمونږ مخ پې ولګېدو الله دا حاجیان دې وطن ته رالل په لومبۍ ورځ باندې خدای زمونږ دا وطن مبارک کړي الله د حرمینو شریفینو غو برکات دلته رو رسولې کی او الله ما او زما دا سور رونه خویندې چې ما سره دې درس کې شریک دي الله په دې کال کې مونږ ټول حج لبوزي الله خپل کور تم پکې وغواړي الله خپل کور تم پکې وغواړي یو ځل نه بیا بیا مو وغواړي او الله ته پیرانه رضا شي الله په دې راتلون کې زمانه کې مونږ ټول شرون نه بچ کی
د حادثونه او بچ کی الله دنیوی اخروی خیرونه پکې را لرا کی او الله د هر قسمه مصیبتونه موږ بچ کی دعا وکي سوک بیماران دی خدای ته ول چې کوم دن صحتونه ورکي الله ته ول صحتونه ورکي الله ته ول صحتونه ورکي الله د چا کور نشته خدای خپل کور ول ورکي د چا رزق تنگ دی رزق فراخه کی الله د چا دشمنی دی الله تعالی ته ول صلح وکي الله ته ول صلح وکي الله ته ول صلح وکي الله د چا کوم غم دی مصیبت دی اتنه واړو لکی الله سوک په جیل کی دی الله تی را اخلاص کی الله سوک په بار وطنونو کی دی په ډکو جولو خوشحالو سره خپل کور دراولی الله ته زمونږ نه رضا شي الله ته زمونږ نه رضا شي الله ته زمونږ نه رضا شي موږ ټول له شیطان د لمس نه وساتي د شیطان د وسوسو نه وساتي الله ته رانه رضا شي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم برحمتك يا ارحم الراحمين دار دے وطن د سید الابرار دے تل پی وری کی دانوار با یو رس باور داہی نو شیطان در پسی گرزی انسان خیال حجیان را شیرات حال دا مدینی او آئی دشتی روزی او آئی دمی ارمان دے و دشتی روزی او آئی دمی ارمان